دا د تورخم کرغېړن او د جبر ویستل شوې کرښه ده. یو خط چې نه یې مینه پیژندلې، نه خلک، نه کور، نه وطن. پر دې کرښه یو بله ورځ یو بل کاروان، خو دا ځلې دا خلک وطن ته راستنېږي. نه له کومې خوشحالۍ، بلکې له اړتیا، له زور او جبر سره دې وطن ته راځي. دا ځوان د خپل مجبوریت او له ملګرو د جدایۍ داستان بیانوي. له سترګو یې اوښکې نه بهیږي، خو الفاظ یې روغ زړونه زخمي کوي. نوموړی وایي هر څه پاتې شول، خو د خپلو ملګرو د لاس ډالې شوې کوترې به د امن کور افغانستان ته راوړي. تقریبا ډیر واقعي ډیر زیات وشو، تقریبا 30-45 کاله وشل. نو هلته زموږ ژوند داسې تېر چې موږ د دې ځای په باره کې دومره سوچ نه و کړی. نو اخره کې بس همدا بس حکومت چې اعلان وکړو چې بس افغانان به ځي، نو موږ په ډېر ټینشن او پریشانۍ کې وو. دا یې ملګرو نشانیانې دي، دا خو ځان سره به وړم انشاءالله. داسې زیاتې نشانیانې خو ما هغه کمې کړې، خو دا 3-4 نشانیانې دا زما حق دی چې زه ویسم. وایي چې دا ما ډېر په شوق باندې هغې ونه راوړی که نه. نو هلته بس زمونږ ښه ژوند تېرېدو، بس دلته راغلو. انشاءالله دلته به هم ښه بهترین ژوند تېرېږي، خو هغه ملګرتیا بیا نه میلاویږي. زه حکومت باندې ته دا درخواست کوم چې دا نشانیانې ما ته پرېږدي، چې دا ما ډېر په شوق باندې راوړي دي پنډۍ نه. خو بس پیغام همدا دی چې هغې مطلب ما نشانیانې ونه ساتې، مطلب زه وفادار بیا هغې ته نه سازېږم. کوم سکول کې وي او سکول نه راوتې هغه ورځ باندې څه مشکلات وي درته؟ موږ هلته ګورنمنټ سکول و ډېر غټ، هغې نه هم بس پیپر سټارټ وي، مطلب نه هم کلاس پیپر یې ما ورکول. نو هلته چې بس اعلان وشو چې افغانان به وکاږي، نو دې وجې نه چې دی ایسته ګورنمنټ سکول والا چې دی افغانان مطلب سکول ته راتګ بند کړ. دې وجې نه بس بیا موږ سکول نه وکاږلو او واپس یې دلته خپل کلي ته راولېږو. ها ملګري دلته پاتې شو، یادې بیا هلته خلکو ته نوي ملګري؟ ولې به نه یادوم، هغه خو زما بس سر ته هغه خو به ډېر زیات یادېږي ما ته. خپل وروڼو نه هم راته ډېر ګران و ملګري ما ته. ایسته زمونږ ډېر ښه ټایم ماشاءالله ډېر ښه ټایم گزار تېر شو. او بس انشاءالله دا چې بس زمونږ لږ شانې ټایم هلته تېر شو، انشاءالله زه به پوره کوشش کوم چې ویزه پاسپورټ جوړ کړم، خپل ملګرو ته به ورځم واپس انشاءالله. دا خلک ستړي دي، خالی لاس دي، خو زړونه یې له چغو ډک دي. راځي ځکه چې د هجرت دروازې پرې بندې شوې. نه دا چې وطن بدل شوی وي، بلکې پردۍ خاورې نور ونه زغمل. ماشومان لاریو کې ځوړند شوي ښکاري او د میندو سترګې له شګو ډکې دي، نه له خوبه او نه هم له کوم امید څخه. دا کاروانونه د تاریخ هغه تکرار ده چې تل یې قرباني افغانان وو، خو قضاوت یې بل چا کوو. خو اوس پر خپلې خاورې سر نذرانه کوي او چمتو دي چې د وطن آبادۍ ته خپل ځان قرباني کړي. ځکه پر پردۍ خاورې لکاو لکاو پیسې وخوړې، خو بیا هم ترې تش لاس راستنېږي. یو موټر بیګا 11 لکه ما اخیستی او بیګا هم په 15 لکه خرڅ که چانس برابر شي. یو وخت د افغانستان دغه اوسنی نظام چې دلته تاسو خدمات وینئ، یو خوا بل خوا منډه وهي د خپلو هېوادوالو لپاره، دوی یو غږ وکړي چې لارو ته سر هم پرې قربان دی. مخکې مو په افغانستان او نن هم پرې قربان دی. اولاد زندگی په افغانستان قربانه ده. هغوی چې راځي د ژوند له یوه کوره بل ته نه، بلکې د پردیتوب له سویرې د هېرېدلو تر یاد ته راځي. په دې کې داسې ځوانان هم شته چې لا یې هم د وطن خاوره نه ده لیدلې. دی وایي افغانستان به څه شی وي، خو د وطن دا زوی په دې پوهېږي چې وطن یې اوس د امن او سکون غېږه ده، چې په دې غېږه کې به د آرام ساه اخلي. جوزجان کې یم او پاکستان کې څومره ټایم تېر کړو؟ زما پیدایش هم دلته ده، ما افغانستان پته نه افغانستان څرنګه ده، زما پیدایش هم دلته ده. او پاکستان کې کوم ځای پاتې کېدی؟ د اټک کې، اټک کې، اټک ماړي ګاؤں کې. ها، نو
نو څنګه یعنی څه یادونه به وړې د ځان سره څه عجیبه غونته کې احساسات عجیب ده که نو څرنګه عجیب ده تا ته هم پته ده عجیب ده زما پیدایش هم دلته ده چې دغه وباسې ته څه به کوو افغانستان دې اړو لیدلی هم نه دی نه پته وړه ده کم لکه ده کم شی ده وځو وس پته لګي که نه کم لکه یي مونږ نه ده پته کم شی ده څه شی ده دا خو درته پته ده که نه چې یاره افغانستان کې حالات څنګه روان دي یا څه خو پته ده اوس عمل هم جوړ شو طالبان هم راغله اوس کاروبار هم خلاص شو الله کوي سبق او زده کړي دي دلته کولی که نه سکول مول دي نه دی نه سکول چېرته مزدوري کوو سکول هم والو شپږ مې ووالو اوس بس دې کو او جوزجان جوزجان نو د جوزجان وارې سره دې څه اورېدلي دي د خپلو مشرانو نه چې یاره جوزجان کې څه کېږي میوې کېږي دغه مشه مې ورور ده دغه افغانستان ته تللی و ما ته پته هم نه ده څرنګې افغانستان ده و ما ته دومره پښتون هم نه راځي دې او تا له پښتو ستا پښتو باندې ګورې اردو ته له زما خیال دی ښه ډېره درځي پنجابۍ راځي اردو نه راځي منم نو بس دغه یادونه دي دغه څیزونه دي چې دا به له ځان سره وړی که نه هلته اردو دې زده کړله پنجابي دې زده کړله پنجابۍ راځي سترګې تورخم ته دي خو زړه یې تر شا پاتې شوی دی هر هغه څه چې هلته پریښي نه یې مال و نه اسودګي یوازې هغه ورځې وې چې د هجرت له مجبورۍ جوړې وې او له وروستیو کړاوونو څخه د راوتلو په تکل خپل هېواد ته راستنېږي د اخره کې را سره ډېرې ناجایزه وکړې خدای چې په کورونو راننوتل مړه چې کوم ځای به موږ سره ونه کړو هغه عوام به هم کله ویلې کله به ځې دا چغې به راپسې والې هغه عوام دې مړه چې وایي پښتانه یې که نه د هغې دې بس ورګه مړه خو څه به وویو نو هغې به هم ویلې کله به ځې او کله به ځې روزانه مو په دې جنګونه کول په دې قافلو کې داسې ماشومان راځي چې سترګې لا د امید نغمه وایي داسې میندې شته چې له خاورو سره ژوند پیلوي او داسې پلرونه چې له هیڅ نه بیرته یو کور جوړوي دا خلک دا کاروانونه د یوې غټې چغې استازي دي یو غږ چې نړۍ ته وایي موږ له خپل وطن نه نه یو تښتېدلي موږ یوازې هلته ژوند ته لاره موندله او چې راګرځېدلي یو دا خاوره به بیرته ښکلوو دلته به درد وي خو دلته امن بلها کیسې لري رئیس خان ریحان ریفلیکشن افغانستان تورخم